पावर रिड्यूस फार्मूला کې زموږ سره دی وایي چې که فرض کړه f of x equal to x raised to power n سره یو فنکشن دی چې n is the any real number دی نو مثال په تور باندې موږ وایو چې f of x is equal to x cube نو فرض کړه دلته یو پوینټ ورکما نو دا کیلکولیټ کیږي 1 whole cube is equal to 1 نو د فنکشن ل چې ویلو زو ورکوم نو دا x لا نو x پاور چې n واخلم نو ریزلټ زمو سره دا درازي f of x چې دا په y اکسس باندې یو پوینټ وي لکه مثال په تور داري دته مې وي y د پوینټ مې وي y و چې کله په x کې چینج راولم انکریمنٹ مو لګو ډیل x د مې مېر کو د x نو بل پوینټ راغی په x اکسس باندې هغه پوینټ ته مو وي x پلس ډیل x مثال په تور د 1 سره په دې صورت کې x ته 1 ډیل x ما 1 واغستو نو چې د 1 سره 1 جمع کوم نو 2 به راشي نو په 2 باندې مونږه د دې فنکشن ویلو ګورو 2 هول کیوب نو د سره راځي 8 راځي نو دغه پوینټ به هم زما سره په y اکسس باندې وي نو په y اکسس کې چینج راغی هغه چینج چې نو مونږه جرنل ډینوټ کو په ډیل y باندې خو دا چینج مېر کیږي د انیشیل پوینټ باندې د y اکسس د انیشیل پوینټ د تمادل دی وي دا پوینټ چې نو د تمو وي y او د پوینټ تمو وي y پلس ډیل y زګر د تبي y پلس ډیل y وي چې دا پوینټ مېر کیږي په y اکسس باندې د y نه وس چونکه موږ ته په y اکسس کې چینج پکار دی چې په y اکسس کې سونه چې نو مونږه ډیل y از ایکوال ټو د بل طرف ته تیم دې خورولو f of x plus del x minus y وس دا مونږه f of x plus del x په خپل ځای ولکېدو y برابر دی د f of x وس د دې نه پس مونږ ته د په y اکسس کې چې کوم چینج راغلی دی د x اکسس د چینج سره ریشو ګورو نو مونږ دې تقسیم کو په del x باندې د del x ته اپلای کېدو نو پس دا مونږ په ډیفینیشن کې ویلو چې د مونږ ته راکې سلوپ اف د secant line at the on the curve په دغه curve باندې چې کوم secant line راځي نو د مونږ په ډیټیل ایکسپلین کړو نو نیډ ټو ایکسپلین at this point here وس د دې نه پس مونږ په د باندې لیمټ اپلای کوو د لیمټ د اپلیکیشن نه پس زمو سره ریزلټ دا ویلو لیمټ دا چې کوم مونږه په دې فنکشن باندې لیمټ اپلای کوو که فرض کړه لیمټ ایگزیست شي نو دې ته بیا څه ویل کیږي سلوپ اف د tangent line at the arbitrary point x on the curve f of x دا خبره موږ د مخکې په ډیټیل ایکسپلین کړې و چې اوس زموږ سره دلته f of x plus del x ته x plus del x whole raised to power n minus f of x ته x raised to power n as a whole divided by del x when limit del x into 0 دلته کې دا فنکشن موږ خپل اوریجنل حالت کې ولګو د دې نه پس اوس موږ په د باندې باینامیل تیورم اپلای کوو نو باینامیل تیورم دلته ما په د باندې اپلای کو نو دا راغی x raised to power n plus n divided by 1 pictorial x raised to power n minus 1 del x and so on دلته چې زموږ سره دا ویلوز کیلکولیټ کیږي نو دا خبره مونږه د دې نه مخکې په باینامیل تیورم کې ایکسپلین کړی دا په فرست ایئر کې دا فارمولا کړی دا د دې چې پوری باینامیل تیورم راغی ماینس x raised to power n وس x raised to power n د دې x raised to the power n سره کینسل شو دلته زموږ سره دا ټرمز پاتې شو په دې ټرم کې n x raised to power n minus 1 multiply by del x دا زموږ سره په دې ټول ټرم کې کامن دی نو د میته کامن راويستو دلته کې څه پاتې شو 1 پاتې شو 1 divided by 1 pictorial نو 1 راځي دلته کې n کامن تللی n minus 1 divided by 2 pictorial x raised to power n minus 2 نو x raised to power n minus 1 کامن تللی دی نو پاتې شو د x raised to power minus 1 del x یو ته کامن تللی del x پاتې شو and so on دلته چې زما سره کوم ویلوز کاری نو په دې کې دا ټرمز کامن تللی دي اخرنه دلته زما سره del x raised to power n نو دلته کې د دنه چې ما n کامن کړی دی نو په n به تقسیم کما x raised to power n minus 1 کامن تللی نو په x raised to power n minus 1 به تقسیم کما یو del x ته کامن تللی دی نو n del x raised to power n minus 1 پاتې شو دا del x د دې del x سره کینسل شو نو د سمپلیفیکیشن نه پس n x raised to power n minus 1 with respect to limiting value constant دی نو د تیرا بهر شو د دې نه پس لیمټ زموږ سره په هر ټرم باندې اپلای شو د لیمټ کار د چا سره دی لیمټ په بچای اپلای کیږي نو لیمټ با صرف اپلای کیږي په del x باندې د 1 دی د ته اپلای شو n minus 1 divided by 2 pictorial x raised to power minus 1
په کامل لاړو په ډیل ایکس باندې اپلای شو دا او دا کانسټنټ بهر شو تی لیمټ با اپلای شي ډیل ایکس ریز ټو دی پاور 2 ته دی په پاور ته نن وځي and so on دا اخیره پورې په هر یو باندې د لیمټ د رول مطابق لیمټ اپلای شو وز د دې نه پس زموږ سره دا ریزلټ راځي n x raised to power n minus 1 چونکه 1 کانسټنټ دی د 1 لیمیټینګ ویلو د 1 برابر ده زما سره دلته چې لیمټ په ډیل ایکس اپلای شي 0 ته راځي 0 لو په دغه ضرب ورکو 0 ته راغی دلته هم په ډیل ایکس باندې چې لیمټ اپلای شي 0 ته راځي 0 چې سره ضرب شي 0 ته راځي په هر یو کې ډیل ایکس ته په هر ټرم کې دلته ډیل ایکس ته په هر یو باندې چې اپلای شي ریزلټ ته 0 راځي اپ ټو سوان اخرنه هم زما سره دا دی ډیل ایکس په باندې چې لیمټ اپلای شي نو 0 ته راځي 0 ډیوایډډ بای n ملټیپلای بای x raised to power n minus 1 دا نم 0 راځي نو زموږ سره ټول ټرم 0 شو د لیکلای شم چې nx raised to the power n minus 1 multiply by 1 دا د نسر راځي 1 راځي نو دا د کیلکولیشن نه پس موږ د سمپلیفیکیشن وکړو چې d divided by dx of y برابر دی د x raised to power n is equal to nx raised to power n minus 1 which is required